سلامونه دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ بهستې. زه نن یو ځل بیا له افغان کرکزون یوټیوب چینل څخه په یو بله خوندوره ویډیو کې راغلی یم. دوستانو، په دې هیله چې ویډیو مو خوښ شي، دوستانو ویډیو تر پایه پورې وګورئ. دوستانو، که چېرته زموږ همدا یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل له دې نه مخکې نه وي سبسکرایب کړی، همدا اوس در سره همدا یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل نشان وای تر څو زموږ هره ویډیو تاسو ته په وخت سره درسیږي. دوستان، زموږ په همدې یوټیوب چینل کې د کرکټ په زړه پورې معلومات هر وخت اپلوډ کوو. دوستان، نن تاسو دې په اړه معلومات درکوم. شهزاد محمدي په خپلو تازه خبرو کې څه ویلي دي؟ یو څو ورځې مخکې چې د شهزاد محمدي باندې چې کوم بندیز لګېدلی و، هغه د افغانستان کرکټ بورډ لخوا چې دی ختم شو. یعنی شهزاد محمدي ته چې کرکټ بورډ کوم بندیز ورکړی و، هغه ختم شو. نو سمدلاسه چې شهزاد محمدي کابل کې خپل تمرینات پیل کړل او اوس چې دی په خپلو تمریناتو بوخت دی. زموږ یو ډله چې دی هغوی له شهزاد محمدي څخه پوښتنې وکړې. نو شهزاد محمدي په پوښتنو کې ځوابونه ورته. شهزاد محمدي وایي چې زه به انشاءالله په نړیوال جام کې د افغانستان لپاره ښې لوبې کوم. داسې لوبې به کوم لکه T20 کې مې چې لوبه وکړه او همدارنګه په BPL کې مې لوبې وکړې. نو دی وایي چې انشاءالله زه پوره لوبو ته تیار یم او چمتو یم چې په نړیوال جام او همدارنګه په شل اوریز ایشیا جام کې د افغانستان لپاره ښې سیالي وکړم. دی وایي چې زه به داسې لوبه کړم لکه څرنګه مې چې په T10 کې لوبې کړې. که تاسو ته یاد وي، شهزاد محمدي په T10 کې په ډېرې په زړه پورې لوبې وکړې او لومړي ځل چې په 2018 کال کې شهزاد محمدي په T10 کې یوه خوندوره لوبه وکړه چې نړیوال حیران کړه. همدارنګه په BPL کې ښې لوبې وکړې. همدارنګه په 2019 T10 کې ښې لوبې وکړې، افغانستان لپاره ښې لوبې وکړې. همدارنګه په ایشیا جام کې انډیا خلاف سلیزه ووهله. نو د شهزاد افغانستان کرکټ لپاره یو ښه خبره. تاسو څه فکر کوئ، شهزاد محمدي کولی شي چې په شل اوریز نړیوال جام کې د T10 په شان لوبه وکړي او ډېر زیات پرمختګ وکړي او مخکې بلاړ شي؟ دوستانو، په دې اړه تاسو څه نظر لرئ؟ دوستانو، خپل نظرونه را سره شریک کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ. دوستانو، چې زموږ همدا یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل مو نه مخکې نه وي سبسکرایب کړی، همدا اوس در سره همدا یوټیوب چینل افغان کرکزون یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل نشان وای تر څو زموږ هره ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي.